یو ورځ سلیمان علیہ السلام علماء وی سلیمان علیہ السلام تا کونتر رااله او د چتی نه شکایت وکړه چیرې دا چته موږ سره بد اخلاقی کوي او دا روغ واړو د سره خبر یو کا. نو سلیمان علیہ السلام دغه روغ وخته باز روغ وخته مولا چرګه کې روغ وخته ولې ورشه چته راواله اچ ورغه چته وړو کې هغه په یو وړو کې سوري کې وردن نشه دیکھو غټ بازو عجمی سیواو اسوری کې نه دن کېده دی ورته بارو درې د ویروزا وینه دروزم ویروزا وینه دروزم چا ورته وی دا قانون د چې تربور وینو په تربور به وی دل خپل تربور وګوره بل چته ور پسې راولا بل چته ور پسې راوست هغه دی سوري کې وردن نشه ورته وی روزا وی ګوره ته زما خپل قومي او ته داسې کې را سره وی نه بس اوس روزا وی په یو شرط روزم چې سلیمان علیہ السلام نه بدی د سلیمان علیہ السلام نه به اخلاصه هغه وړي نه خدا درې واړه پیش سلیمان علیہ السلام ته سلیمان علیہ السلام کونتری ته وی وی دی چې تینه تاسو شکایت لري وی د ما سره بد اخلاقی وکړه وی ما ورته وی بد اخلاقی مکوا سلیمان علیہ السلام ته بویم وی دراته وی چې زمړه سلیمان علیہ السلام نه دراته لوی اسمان جوړ کړي کله ته مې ورکړه تخت نه به تخت او نه به سلیمان علیہ السلام. سلیمان علیہ السلام ورته وی چتیا تا خو ډیره غلطه خبره کړې ده عملګری ته وی شابه جواب کا وګوره کار خراب ده عملګری ورته وی صاحب زبا یو خبر وکم دبانې روب راغله دا خبرې نشي کوله وی څه خبره ده وی صاحب تاسو ته پته ده چې د دې چتی په دې لته باندې تاسو ته خوځيږم نه غورځېدل خورستو خبرې دي نو کله یو خبره سیوا وکړه د سره دا مزه کوي او تا سره عفو مزه کوي چې ته معاف کی نو تا سره دا مزه در کوي نو چې ته بیا معاف کو. یو عالم لیکلی دی و یو سړی دا یو خبر ورته کوم چرچنه رونی و مارغانو کړي رخي خبرې دي چرچنه رونی و چرچنه ورته الله پاک گویا نکړه ورته وی ښکاری سے دومره وګې نه چې ما ته ضرورت لري چې ما اخري او مړېږم پینا وړو کې بدل مې ده درې خبره ورته قیمتي او کم پرې مې ده هغه سوچ کړي چې ټول عمر ما چرچنه او ښکارونه وخوړه نن دا خبره وره خبره کوم قیمتي وای وای درې واړه خبره کوه وې دا سينه یو خبره بستا لاس کې کوم یو خبره بیا ونه کې کوم یو خبره په دیوال کوم یو بیا په ونه کې کوم دی ورته وی هات الاولا پهله خبره کوا ورته وی رو یو خبره یاد ساته چې کم سیز د لاس نه او ته پاغي مخه فکیږي کسمرم قیمتیو ولا تحزن على ما فات چې کم سیز د لاس نه او ته پاغي مخه فکیږي وای ټیک دا وای اوس مې پرېدا چې پرې خو په دیوال کې نه سیدا وی هات ثانیه دیمه خبره کوا ورته وی رورا چې چا څه خبره کوله غوړه ټپ هغه منما پاغه پهله سوچو چې دا ټیک ده که غلطه ده ډایرکټ په مو ورځه پهله تحقیق وکا پهله معلومات وکا چې دې سړی ما ته خبره وکړه نو قیمت به کشته کنه رښتیا ده که دروغ ده هغه وی ټیک ده دا هم قیمتي خبره ده نو ونی ته ولاړه ا چرچنه ورته وی یخکاری وای ما ډیر قمقل خلق لیدلیو خو ستا غوندې قمقل نه وای والی وی زما په دې ججوره کې لالو او وزنی پورا یو پاو نو کزه دی لال کړه او دا لال دی راويستلې وې بازار کې دی خرڅ کړه وې دومره لوی قیمت یو چې بادشاہ به درته بادشاہي در کړه سعادت تا ستا دومره عقل چې ما دوکه کړی اړې زیات خفش چې دا عجب کار وشو په دې ګوته باندې چکو لګاو دومره کلک چکه ولګاو چې وینه تی روانه شو ورته ویزا اوس خو خبره خراب شوه خو هات الثالثه ادرېمه خبره خو که کنه کومه یوه خبره ده هغه وی ته د مسالو قابل نه تا نه مسلې یریږي
تا ته ما دوه مسئلې وکړې په هغې دې کم عمل وکړو تا ته ما ووي چې کم سیز دې د لاس نه ووته په هغې مه خفه کېږه تا افسوس ولې وکړه دې ګوته باندې د چک ولې ولګو نه پیله خبرې باندې عمل ونه کړه دویم مې درته وي چې چا خبره کوله پیله پې سوچ کوه د الله بنده زه سره د بڼکو نه ټول پاو نه یم نو زما په ججوري کې به یو پاو لال د کم ځای نه پیدا شي ته د مسلو قابل نه یو عالم لیکلی دی وی زمونږ د علاقې د بغداد یو کسو 400 روپۍ ورسره وي د کلي نه ووته نوره سرمایه نه وه صرف هم دا 400 روپۍ وي لاره کې یو مرغۍ وه هغې بچي اچولي هغې مرغۍ ته عربۍ کې زریاب وایي د هغه زریاب مارغه بچی واغسته چې چا رانیولي وو په 400 روپۍ او کور ته راوړه دکان یې کولو که پنجره کې واچول یخه هوا ولګېده تمام بچي مړه شو صرف یو وړوکی بچی هغه پاتې شو دی پوه شو چې دا خو ما ازاري کار وکړ د مرغو واړه واړه بچي چې هغه نه پایېږي هغه رانیول او د سړو نه راویستل دا ګورې ازاري کار دی دی وایي زه فوراً پوه شوم چې کار مې ازاري وکړه واړه واړه بچي مې واغسته او هغه دا دې مړه شو د هغې تربیت زه چېرته کولی شم الله پاک دربار کې په ژړا شم یا غیاث المستغیثین اغثنی اے د فریاد و رس و فریاد او امداد کوونکیا ما سره امداد وکړه وای ما پخپله د هغه چې کوم بچی پاتې و په یو فصیح زبان باندې ووی یا غیاث المستغیثین اغثنی د بغداد چې څومره خلک وو هغه ورته راجمع شو ټولو دا الفاظ واورېده بیا هغه وخت کې چې کوم بادشاه وی هغه رانه بیا په 3000 روپۍ باندې واغسته چې هغه به هم دا دعا کوله نو مارغان حیوانات چې دي علما وی دا خبرې کوي یو مارغه د هغې ته بلبل وی هغه هم خبرې کوي علما وی بلبل څه وی هغه وی اذا اکلت نصف تمرة فعلى الدنيا العفا قیمتی خبرې کړې ده بلبل وی اذا اکلت نصف تمرة فعلى الدنيا العفا وی چې کله د کجوري نیمه حصہ اخرم تمام دنیا باندې د خوري وي او تمام دنیا د ورانه ز په سکو ما ته الله پاک رزق راکو د ډېر مطمئن د علما وی اطمینان د پکې بلبل کې نو د چې خوراکو کی نو د ډېر د خوشحالي اظهار کوي او دا وی چې اذا اکلت نصف تمرة فعلى الدنيا العفا چې د کجوري نیمه حصہ اخرم ټوله دنیا د ورانه ز په سکو یو بل مارغه د هغې ته فاخته وی هغه وی یا لیت ذا الخلق لم یخلقو کاش کې دا مخلوق پیدا شوی نه علما وی دا ولې وی ځکه چې دا په مصائبو کې ګیري اکثر نه د دنیا د مصائبو نه تنګه ده خفه ده نو دی وی یا لیت ذا الخلق لم یخلقو کاش کې دا خلق پیدا شوی نه وی کم خلقو بعض علما وی دا د الله نه ډېر یریږي کم خلق چې د الله نه ډېر یریږي نو اغم دا تمنا کوي چې کاش کې پیدا شوی نه وي حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لیت امی لم تلدنی لیتنی کنت صبیا لیتنی کنت حشیشا اکلتنی البہم منیا کاش کے مور پیدا کرے نہ وے یا کاش کے معصوم وے یا کاش کے گیا وے چې دې سارو کچا خوړلې وې الوی خلق دی هغوی چې د خدای پاک په عذاب باندې نظر شي د الله په قهر نظر شي د الله په طاقت نظر شي او یریږي چې خدایا سنا سے غلطی خبرانه شوی زه به څه کوم بل مارغه د هغې ته طاووس وای طاووس یو قیمتي خبره کوي وای کما تدینو تدان د سکول کتابونو کې د پښتو کتابونو کې بر یو عنوان لیکلی سچ کری هغه بری وي نو کما تدینو تدان کما تدینو څنګه چې بل سره معامله کې تدان اقص معامله به تاسو سره کېږي د طاووس په اواز کې دا ده کما تدینو تدان تا
تا چې بل سره څنګه معامله وکړه اقصې معامله به تا سره کېږي. موږ او تاسو اورو چا خپل پلار ازار کړی نو بچی چرته د بچو نه د هغه خوشحالي نه وي، هغه بچی لګېږي او دغه پلار ازاروي. دا سلسله را روانه نو کما تدین و تدان. شپږم نمبر یو مارغه د هغې ته ملا چرګک وایي، عربی کې ورته هدهد وایي. هدهد او ملا چرګک دوه خبرې کوي. وایي کله کله داسې وایي استغفر الله یا مذنبین، اے گناہ کولو والا ادکیږئ مه د الله نه معافي وغواړئ. اے گناہ کولو والا ادکیږئ مه د الله نه معافي وغواړئ. او کله وایي من لا یرحم لا یرحم، څوک چې په بل رحم ونه کړي په ده رحم نشي کولی. چې ستا په بل باندې رحم وکړه، په بل دې زړه خوږ کړه، د الله مخلوق به په تا باندې زړه خوږ کړي او تا باندې به رحم وکړي. یو بل مارغه دی هغې ته عربی کې تویتوي وایي. هغه خبرې کوي، علما وایي هغه وایي کل حی میت و کل جدید بال، هر ژوندي باندې به مرګ راځي او هر نوی څیز چې دی دا به زړېږي، نو په دې باندې اعتماد مه کوئ. خطاف یو مارغه دی، سو کوئی خطاف چې دی دا دغه ته وایي خاپیرک ته. خاپیرک وایي قدموا خیرا تجدوه، تاسو د ځان نه مخکې نیکي ولېږئ اخرت ته، د هغې ثواب او د هغې بدله به درته میلاویږي. یو بل مارغه دی هغې ته قمري وایي. هغه وایي سبحان ربی الاعلی، پاکی د زما هغه رب لره چې هغه د ټولو نه اوچت دی. داسې بهرحال ټول مارغان چې دي هغه خبرې کوي. علما وایي یو ورځ حضرت سلیمان علیہ السلام مجلس کې ناستو، یو چرچن رااله او بل یو وسره یو چرچن راغی نر. دا چرچنی ته خبرې کوي. سلیمان علیہ السلام وخندل. وزیران ورته ویل خاندې، وی د دوی د خبرو پورې خندا راځي. وی څه وایي؟ وی دا چرچن چې دی دا نر، دې چرچنې ته وایي چې ما سره واده وکړه، زه به د مشق په بنګله کې تاله بنګله جوړه کړم. ما سره واده وکړه، د دمشق کومه بنګله چې ستا خوښه وي په هغې کې به زه تاله کور جوړ کړم. او ده ته پته ده چې د دمشق بنګلې چې دي د کاڼو نه جوړې دي، په هغې کې مارغان سوري نشي کولی، کور پکې نشي جوړولی. خو وایي قانون دا دی چې ان الخاطب کذاب، قانون دی چې څوک چا نه لور خور غواړي نو دروغجني. قانون وایي دا دی، نو دیم خاطب دی. منګ او تاسو هم چې چا نه لور خور غواړو، زما زوی ته به لور راکې، زوی کې د څه کمال دی؟ زما زوی کې دا کمال دی چې کاڼي ته وګوري نو د هغې نه په خپله لوټونه را روانېږي. نو خاطب دروغجني، زما دومره جربه ځمکه ده او زما زوی کې دا کمال دی او دا کمال دی دا کمال دی. نو سلیمان علیہ السلام وایي خاطب کذابی. د دې وجه نه حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ هغه خپل ورور ته واده کو. مدینه منوره کې یو سړي ته ورغی، دروازه وټکوله، وی څنګه راغلی؟ وی دې ورور ته واده کومه. وی ستا دې ورور کې څه کمال دی؟ وی زما دې ورور کې دا کمال دی چې مو دا حبشي غلامان یو، رنګونه انتهایی تور دي، ټوله زندګۍ کې موږ ته چرته سرداری نه ده ملاو، ټوله زندګۍ کې موږ ته چرته مالداری نه ده ملاو، همیشه د همیشه نه چې را روالې، نو موږ ټول عمر د ذلت سره او د مشکلاتو سره مخامخ یو. صرف الله را باندې یو احسان کړی چې د الله د نبی غلامان یې ګرځولي. هغه وله لور ورکړه. وی تا رښتیا ووایي کنې خاطب خو دروغ وایي. ارور ورته وایي وی روره خلک پکې دروغ وایي، تا خو زما بېعزتي ورته وکړه. وی خاطب دروغجني، خو ستا صفت مې وکړه چې د عقاید و جهان د غلامۍ د پاسه بله خوبي نه خیږي، چې د الله د نبی غلام شوې،
د دین اخوا بل حسن نشته بل کمال نشته